De news prețină lui Duncu, assalamu alaikum, strădime și pe mucre, taza la Taliban vai la Pakistan sarat de sarhati shkharu de mخنیوی په مخه یې وګړي کاری کمیټه کار پایل کړای په افغانستان کې د طالبان حکومت وای له پاکستان سره د سرحدي شخړو د مخنیوي په موخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ یوې ګډې کاري کمیټې کار پیل کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې یکشنبې پر ورځ د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د ډیورنډ پر کرښه د طالبان او پاکستاني پوځیانو ترمنځ د نښتې راپورونه ورکړل شول. ویل کېږي چې په دې پیښه کې یو تن ووژل شو او شپږ نور ټپیان شول. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد له آریانا نیوز خبري شبکې سره په خبرو کې وویل دوی نه غواړي چې له هیڅ ګاونډي سره په شخړو کې ښکیل شي. د افغانستان اسلامي امارات ژمن دی چې له هیڅ ګاونډي هیواد سره جګړه ونه شي. د افغانستان خلک تازه ارامتیا ته رسېدلي نه غواړو د خلکو ارامتیا ګډه وډه شي. په عین حال کې غواړو چې د خپلې خاورې او سرحدونو ساتنه وکړو. د افغانستان او پاکستان ترمنځ یوې ګډې کاري کمیټې کار پیل کړی او غونډه کوي چې راتلونکي کې د دا ډول پیښو مخه ونیسي. په یو بل خبر کې بیا ورې چې پاکستاني چرواکي وایي ټول بې اسنادو افغان کډوالو سفت او رجستر کوي. پاکستاني چرواکي وایي چې په دغه هیواد کې د هغو افغانانو نوم لیکنه پیلوي چې تر اوسه له حکومت سره سفت او رجستر نه دي. د مال په پاکستان کې څه باندې 1,000,000 افغانان له حکومت سره سفت دي او د اټکل له مخې همدومره نور داسې هم شته چې نومونه یې سفت نه دي، چې له امله یې ډېر ځله د پاکستاني پولیسو لخوا ځورول کېږي او ناوړه چلند ورسره کېږي. په اسلام آباد کې د بی بی سي خبریال خدای نور ناصر په خپل رپورټ کې وایي د پاکستان سرحدي چارو وزیر طلحه محمود ویلي دوی به هڅه وکړي چې پاکستان کې میشته هیڅ یو افغان کډوال داسې پاتې نه شي چې نوم یې سفت او رجستر نه وي. ښاغلي محمود د پاکستان ملي اسمبلۍ غونډې ته وینا کې ویلي چې تر اوسه له دوی سره په پاکستان کې د ثبت شویو افغان کډوالو شمېر 1,500,000 کسانو ته رسېږي، چې په وینا یې په تازه پیل شوې لړۍ کې 100,000 نور کډوال هم سفت او رجستر کړي دي. خضر منو لیدونکو له ملتیا مننه.